نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون عزیزانو دا مغا آیت کریمہ دے چکم تیرا جمعہ ما استاسو پا مخ کے لستے دے آیت کریمہ کے اللہ عز اسمہ دا اغا خلق و ذکر کرے دے چکم دا خدای پلار کے مرش اللہ فرمائی چکم خلق دا خدای پلار کے مرشی آوئی تا مڑم موائی بلکہ آغی جوندی دی و داغی دا جون احساس شکم دے اگر تاستا نکی گی تاستا داغی پا جون نپوی عزیزانو ما عرض کرے ہو چھے جون دو قسم جون دے یو دا جون دے چکم کی مونگا و تاسو فلالیو او یو اغا جوندے چکم دا مرگ نا پستا بیا بشورو کی دا اغا جوند چے موجودہ وقت کی مونگا و تاسو پکیو دا عارضی جوندے او دا مرگ نہ بعد چکم جون بشورو کی گی اغا دائمی جون دے دا جون چے دے دا بفناشی او اغا جون چے دے اغا فنا کے دو والا بنی خبر دعوی چے کم خلق دا اللہ پلار کے قتل کریشی آغیت تاسو مڑم موائی بلکہ دا جوندی دی ولیکن لا تشعرون خود تاسو پہ نپوئے گئی عزیزان دے مقام کے دیر خبری دی مختلف روایات دی دا علماء و دیر اقوال دی اگر طول دی وقت کستاس و مخ کے بیانول آزما دا وس نبار دی لند غن دی استاس و دا فهم او دا پوئے مطابق رنبائی مسئلہ خدا دا چھے کم سڑے مرشی
هغه تمر موایل بلکې هغه ژوند دی او ژوند چې دی د ده د مرګ نه رستو بیا د قبر ژوند دی. په دې قبر کې دا مړي ژوندي دي خو تاسو پرې نه پوهېږئ. په دې ځای دا یو سوال واردېږي چې په قبر کې سړی ژوندی نو ژوند چې دی دا خو په روح سره تعلق لري او په روح باندې وي. سړی چې مړ شو دا هغه د روح دوه مقامه دي. یو مقام دی علیین ورته وایي او یو مقام دی سجین ورته وایي. علیین چې دی هغه په جنت کې یو ځای دی یا په آسمانونو کې یو ځای دی او سجین چې دی هغه په جهنم کې یو ځای دی. سړی چې مړ شي د هغه روح که نیک وي نو علیین ته لاړ شي. او دا خبره لږ په غور ځکه واورئ چې زمونږ روح له دا دوه لارې دي. چا ته م پته نه لګي چې زما روح به علیین ته ځي او که سجین ته به ځي. الله دې د سجین نه وساتي. مونږ چې مړ کېږو نو مونږ ته دا پته نه لګي چې زمونږ روح به کم ځای ته ځي. کوشش خدا کوو چې الله پاک زمونږ روح علیین ته واستوي خو پته نه لګي. د معشوقې خوښه ده چې هغه مار ځای ته بوزي. مونږ خو برائے نام زان عاشقان گنوں. اس دا سبت لگی چی دا جماعت کے سمرہ خلق ناس تھی چی دیکی دا خدا منظور نظر بسو کی ناس خورتا ٹولی ہے تا سلام دے ناس تھی زپا ممبر ناس تھی مونگا ٹولو کی دا اس پتہ نہ لگی چی دا خدا منظور نظر بسو کی. رمضان ہوئی چھے عاشقان دیر پرات رمضان دی پا درد سنم. عاشقان دیر پرات رمضان دی پا درد سنم. خدا پہ خبر دے چھے دیار مینا بچا سروی. اس پتہ نہیں مقبول عبادت پٹول عبادات کے پٹ دے چاہ تدا پتہ نہ لگی چھ ما حج کو دا قبول شوے دے کنا ما منز کو دا دا محبوب دربار کے قبول شوے دے کنا. ایس پتن مقبول عبادت پٹول عبادات کے پٹتے. دیکھے راز داد چھ دا پتہ تا تو لگی چھ دا عبادت خدا تا ڈیر فخت ہے نو مغا یو تبکینی نور ٹول عبادات بپری دی. لہذا قدرت دا شے پٹ دید پارا ساتھ لے دے چھ ہارا نیکے تب اور ترغاڑ اوزے پتہ نہ لگی چھ دا محبوب رضا پکمہ کی. نو مقبول عبادت پٹول عبادات کے پٹ دے. تاسو گوری دا لیلت القدر شپا پٹول کال کے پٹا دا علت تعین ایچا تدا پتہ نشتا چھ لیلت القدر کم شپا دا. رمضان کے داؤ یو اشتما داؤ درو اشتما داؤ وہ اشتما داؤ یو کم دیر شما داؤ دا لیکن مخصوص اشپچم دغا دا
دا پٹول کال کے پٹا دا دیکھے سراز دے دیکھے داراز دے چھے ٹول کال کیوں دے یا اس پہ تچر تکین نہیں بلکہ دارش پہ بقدر کہے یہ بزرگ نہ چاہتا پوسو کچھ دے لیلت القدر شپرا تھا او خایا اب بزرگ والتا ہوئی چھے خواجہ چی پرسیز شب قدر نشانی اے خواجہ چی پرسیز شب قدر نشانی ہر شب شب قدر است اگر تو قدر بدانی او خواجہ دلیلت القدر دے شپیت سے تپوس کے واللہ عرش پا دلیلت القدر دا خوکتا سر قدر پیدا شے عرش دکھا دلیلت القدر شپیت سے تو ہوئی محبوب سر ملاقات تو ہوئی یار سر ملاقات تو ہوئی دا عاشق سڑی چے کم اشپا محبوب سر دا ملاقات بھی او دتا ہوا ہے چھے دا ٹولا دنیا و اخلاقو دا نن دا یار دا شپے ملاقات چھے دے دا اشپا پرے دا عاشق سیوی ہوئی با واللہ دنیا سکے چھے دے عمر لس دنیا گانے راکے نو دا یار یو اشپا با پی ورنک دا سملا چاکڑی دی اس مونگ پا دے خبرو سپوئی گو مونگ ہو تا اس تمیویلی جی زڑی گڑی جی چی چارا تا شن ڈکے دگا جوارو خوزولا غب پسی بین بین آرے ہو اس پا دی مونگ سپوئی گو چی ارگا دا ٹولا دنیا واخلا ہو یار سرد آیوش پا دے باندے عمر فاروق پیدا یا پا دے ابو بکر صدیق پیدا عمر فاروق ورطوی وے او صدیقا غار حراء کی چتا یوش پا در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر تیرا کڑی وا او بیا در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر ستاپ پتون پروتو اے ابو بکرا زما در ٹول زندگی عدل و انصاف و ایمانداری دار ستو اخلاقو در غار حصور یوش پا مال راک دا پیغمبر پا خواہ کی چھتا یوش پا کرے وا آیوش پا مال راکا او زما دا زندگے سمرا کرتی تو رچی دیا ٹولتا وا ابو بکر ورطا ہوئی چھ یوش پا خودیر شہ دے دا غشپی یو سکنٹ واللہ کا نپا ٹولا دنیا ورک مونے پا مافیا ورک یو سکنٹ اس پا دیکھو عشاق پوئی گی پا دیکھو آگا خلق پوئی گی چی چاہتا دا درد نصیب شوئے گی چی دیار پا خواہ کی یو گینٹا اور ٹولا دنیا بانے سوکنا وار دیار دا ظلق یو اخت واللہ کا پٹول دنیا چھوک وقت یو بیخت دیار یو بوسا داد جنت پخوان بانے نور جنت سی جنت خو یو طبعی لالچ دے چھے قرآن ورکڑے دے دنیا کی چونکہ انسانی طبیعت دا سی چھے خواہ خوراک رغواری خواہ خزہ رغواری خواہ بنگلے رغواری نو قرآن ویلی دی چھے جنت کے بخواہ خوراکو نمی ہو خزی بمی ہو بنگلے بمی ہو دا مقصود بے ذات شے دا مسلمان پا جون چاڑو جنت دے نا مقصود بے ذات شے دا خدا رضا دا مقصود بذات شے دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخوا کے اسے دل دی
न जन्नत की ख्वाहिश न दोजख का डर है, वो जन्नत तो पहले अता कर चुके। मोहम्मद पे दिल हम फिदा कर चुके, जो देना था उनको अदा कर चुके। मकसूद बे जात शे अजीजानो, अगर महबूब रजावी जन्नत नहीं जहन्नम नहीं, दायो खजीना तपोस कई खजीना राबिया बसरी नाम है नीमश पदा खुदा तय हुए ची या अल्लाह कजदा इबादत ददी वजी को ची जहन्नम नगिनी यरेगमा नु या अल्लाह मा अबदुल आबाद द पारा पर जहन्नम के वाचवा कजता त सजदे ददी यरे लगो मा चिज दोजख न यरेगमा नुमा टोल उमर पर दोजख के वाचवा। आओ कदा लालच भी पड़ के चाहे इबादत दे द पारा कौन कि तो जन्नत राके न खुदा मा उमर ला दे जन्नत न महरूमा का चिट्टोल उमर के माल जन्नत राने की उस दिन अमख के ए अल्लाह तो जमा पड़ पोए चिजा इबादत न द दोजख द यरी कौम औने द जन्नत पतमा को जमा पड़ो पोई चिज इबादत दे द पारा कोम चित्त जमाशे खुदाज मंडे चढ़ दे द पारावाम चित्त जमाश ने दो जख लवाम और ने जन्नत लवा। अजीजानो दगरा भी अबसरी हुआ चार कला जदी दो पारा कोम चित्त जमाशे नु या अल्लाह दीरी पर के मलगावा तजर जमाशा का ना दाउलियाओ खास मकामी खुदाय सरा द फर्ब खास औकात भी पदे तासुम न पोएगी और मुंग पे हम न पोई और न जमुंग जमाना की चरता जमुंग पाइलम के दासी वलिश्ता चितवर निजदेशे हो खुदाय तदे और सही खुदा दा टोल जी कुतरी दी दादा गणकपान दी दे पीरे पजामा के जीबू न प्रदी प्रे कई लगिया दी बुजुर्गान मजुर्गान लाड़ खाओ लांदी शो कई चर तो पता न लगी। अजीजान अर्ज में दाओ चराबिया बसरी बशपा के रहुआ तबार औपदी कुसो के बेचे गए वाले थे जागना है तो जाग ले जागना है तो जाग ले अफलाक के साए तले हश्र तक सुता रहेगा खाक के साए तले और खुदा बंदगान विख्श दी आसमान द सूरी लान दे पुखदे में दी कसम विटोल उमर ब्याद मके द सूरी लान दे उद प्राते तपोस बम सुखने पके जमा अजीजान अर्ज में दाओ चे अगवर तवे खाजा ची पुरसी जे शबे कद्र निशानी हर शब शब कदरस्त अगर तू कदर बिदानी मानद लैलतुल कदर दशपीत तपोस कै पुखदे मेरी कसम ही अरशपद लैलतुल कदर दखु कतासर कदर पैदाश उस अरशपद संगद लैलतुल कदर पदे न को न तासु खबर यही हो न खबर है आओ न तो पाकिस्तान उमूमी तौर मुसलमानान खबर पाकिस्तान के हो डेर किस्म खलक उसी डेर किस्म
اربنا پکشتا پاکستان یودا سے مرتبان دے چار شے اچار پکشتا ٹیپر پکشتا مولائے پکشتا گازرے پکشتا گوپی پکشتا او کدے نمخ کے لگتا کی کو کے نمگے ام پکشتا دا اچارو پدے چاٹو کے او گو رہی دلتا دا پہ خور کی چچر تا اچار جوڑی گی دا مگے پکے پرتی زکا چھ مگا اور ٹوپ کی بیا تیراواتے ہیں نیسی بام پکے اچار شی چندخان پکے پرتی دادا چندخان پکے پرتی یہ اچاری پاچار کی چندخان ماں دا سے کہ ظالمہ ماں تے ویت نہ پوئے کہ مولانا صاحب دی چندخو تا پہ ہندوستان کی پانی کا بلبل ہوئی پانی کا بلبل نویچ ہندوستانیان پانی کا بلبل ورتا ہوئی اور بیائے چی دے پکوڑوں کے دے تور باٹنگن پشان تلے ہو خوری ہے نو کستا سو اچار کے پرے وطا نو سے چلو نو دا زمون ملک آم ارتبان دے چی عرب علا پکے دا اس علاج بد چاچا کا علاج دا چی کار ٹکڑے تا وہ حبلاس وروڑے او دا در تا یقینی چی دا اچار چھے پا کم اچاٹائی کی جوڑو دے کی مگاوا نو پا ایمان ہوائی چھے گوپی بخوندر کی ددگا چاٹائی اگر گوپی چھے کم اچار کی وی او دار تپتی چھے داد اچار چھے کم اچاٹائی کی جوڑو مگاوا پکی کمرچ لے لاس وروڑی مذہب ادھر کی گوپی لے کوڑی نیمبو لے کوڑی نارنج لے کوڑی ٹیپر لے کوڑی زکا چھے ددے تربیت مگی سرا شوی نو دا مگی اثرات دے کرا غلی نو خلی تکڑے بدی نی چھے الٹی با پیو کی دا سیدا کنن عزیزانو زمان وطن اچار دیر خشے دے خوناک و مزیدار شے دے سڑی حاضر مرا ولی خوچ دا دی یقین راشی چھے دیر چاٹے کے مگاوا نو چبا خوندر ملک دیر خم ملک دے دا مسلمانان و ملک دے زمون آبائی او پدری ملک دے وچھ مسلمان زانتا ہوئی او دا سوچ راشی چھ دا دا مسلمانان و ملک دے او قانونی دا تیرنگیان دے آمگا پکی دا شید دا دا مسلمانان و ملک دے او قانونی دا تیرنگیان دے قانون دے انسان جوڑ کرے دا مارشاللہ قانون دے تا سو پوشوئی نو عزیزانو دا ملک بچالت سخو اندور کی مزا خوبا دا ملک علا مسلمان تاور کولے او علا بے خون کولے چی داور تا یقین وے چی دا اچار لسکس پندش پک کس میں اچار خودے خو پا شوق اخرا دا مونگ پا کور کی جوڑ کرے دے او دا شیشے پا مرتبان کیم جوڑ کرے مگا خود سکے مچم پا کی نشتا اگا اچار سچا گا ببیم خوندر کی اس کے دے ملک با مزالا کولے جنن ستا دا پاکستان نظام چوے اگا عدل محمدی وے اگا نظام محمدی ہوئے اگا قانون محمدی ہوئے اگا شان و شوکت محمدی ہوئے چلگن دے بنی آدم قدر زان توائی ایل بچاری دا سی ملک مزاور نکی زمان عزیزان ننگوئی ٹول ملک لگی آدھے چھ بھائی دا ملک قانون قرآن پکار دے دا ملک قانون نظام مصطفیٰ پکار دے وہ دا چگی چھ سوک ہوئی دوئی لگیا دی پاگی لیبلے لگئی دا وطن غدار دے دا دا توڑی دے دا امن پسند نہ دے بس یو ٹوٹکا ورطا رو باسی ہو پاگی کیونی سی ہو جیلتے ہو آج عزیزانو نن پدی ملک کیوں گو رہے
یو تحریک دے چاہے تے مارڈی ہوئی کدے مارڈی اصول دائی چی دا ملک کہ یو ٹکڑا مونگ بیلو بیا لعنت پاغا خلق و پاغا قوم چی دوی سر مرگرتیا کئی دا ٹھیک دا لعنت پاغا قوم کدے دوی اصول دائی چی مونگ ملک بیلو یا صوبہ سرحد بیلو یا سندھ بیلو یا بلوچستان بیلو بیا دا ایم آر ڈی او عظیم لعنت تے دا دوی مرگرتیا حرام و ناروا دا آو کد ایم آر ڈی غرض و مقصد دائی چی پدے ملکی جمہوریت تے او دا جمہوری ملک حکومت چی دے غا عوام کئی ادا فوج کار ندے بدے کی دوی حق بجانب دی بدے کی دوی حق بجانب دی دا فوج صرف دا ملک سرحدات ساتل دا ملک بیرونی خطرات ٹلکول دا دا فوج کار دے پا اندرون کی حکومت کول دا فوج کار نہ دے اندرون کی دا فوج دمرا کار دے چاوام ان خطر فوج دراشی و خلاص کی کی اغین آباد دی جوڑاو کی او اقتدار دی بیا عوام دے دا پاسم ما ذاتی طور ویلی ذاتی طور چکتا او صدر پاکستانا تا پا دے ملک پر اوپے کے شپار سنے نظام محمدی راوستو نزا اول سرم چی وزا ہمیں چو کلال کی نزا بستا بدو نوائے یو شے مونگ وقتو اسو کنا کنا دادا سی یو شے وہ سیاسی بوئی چی وزارت دا زماشی نان پت بلا دیار چو لگی نظام مصطفیٰ وقتو اغر آگے دا ملک فیصلیم پا قرآن وقتے اوارالے بس خبر خلاص ہے زبا غگنک نو اغیل دوی سے چل کرے دے اغیل خان خوئی ملیان پیدا کری دے خان خوئی غپی جنہی کرے خان خوئی دیتا ہوئی چی دے ملیانو کم باز خلق دا سی چی دا خان او دا غریب جگرش وی رازہ مولانا سیب تورزو چی مال راشی غریبم خبرہ تیرے کی خانم تیرے کی نظویم چی غریب تیم دیو کفا خان خوئی کن تا غل خورے خان خوئی نو دا خان خوئی ملیان ممکن دیر دی اگر چی پا خان باڑو غریب ملامت نش غریب کل دا خان مقابلہ کرے دا ہمیشہ زیادہ خانانو کرے تا سراشی پا دی صوبہ سرحد کیوں گو رہی چی خانانو نوابانو سال جوڑ کرے زخوزہ کوئیم چی کلا بئی چی دا ورسک بند روش بی قیامت برپا کرے خانان و نوابان تا سراشے اگو رہی دا ستاسو دا ممبران چی جوڑ شوی چی دوی سال جوڑ کرے یو امام مشرکے بلو امام مشرکے سوداگانی پکی شروع دی دودو لکا پنز پنز لکا درے درے لکا سوداگانی دا زمون پا اوٹنو چی سڑی شوی دی ایندن پا درے درے لکا روپے دا خپل ووٹ سودا کئی لگیا درخ رحمان بابا ڈاکٹر تورغلے ہو آگئی چی نبز لیدلے دے وی چی تو خالکا بیمار ہے و دیر بیمار ہے سبی مارے میں تا تا دے عشق بیماری دا عشق نہ توبہ و باسن و جوڑ بش آغور تے دا کار ہو نشم ویچ نشے کولے خدای دے نور زیاد کا چرا روان شنو اخپل محبوب تا وئی چستا پا عشق تا بی بوائی ما رحمان تا ستا پا عشق تا بی بوائی ما رحمان تا خبداوے
ویسی دی حال تردا بتر ستا پائش کی تبھی بوائی ماں رحمان تا خبدا وے چی دی حال تردا بتر ستا پائش کے ڈاکٹر رات ہوئے چی خدای دی دین ازیاد کا دکا چی تدی شک نہ توبہ نہ ہو بس دا قوم چی دین ازیاد غرق شیداد دے قابل دی دین ازیاد قرآنو میں او کر سارا وہ قرآن توب کر یو خزی ورطوی ویتا ہو قرآن کرے ہو کنا بیا دے والی اخواب البینچ تا توب والو ویل قرآن میں کرے ہو کنا نو تاثر ہو می نکانو تڑ لے دے خبر ہو ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون عزیزان دا امغا آیت کریمہ دے شکم تیرو جمعو کے ما استاسو پا مخ کی تلاوت کرے تیرا جمعہ باندے پا دیزے ما خبرہ بس کڑے ہوا چی دا قبر حیات چکم دے آغا سنگئی یا مونگ تا محسوس کی گی والے نا عزیزانو باس با پی کھو سا حد پورے خو یا اٹکے تاسو دماغ کے اوسا کئی چی دا دین تولے خبرے خلاف عقل ندی فرق پکی صرف دمر دے چی چرتا دے انسانی عقل خاتمہ ہوشی انتا دے دین ابتدائی نو احکام خداوندی دا خلاف عقل ندی فرق دمرا دے چھے دے انسانی عقل رسائی وردن کی زکا چھے پیوشی عدم علم اغا مستلزم دا عدم دا شیل رنی یوشی باندے ستا علم نشتا دا دے دا مانان لے چھے نفس الامر کیا گا دے شی وجود نشتا شیب وی ستا علم بپنی تبا تی خبر نہیں عزیزانو دا قبر حیات چھ دے اغشتا تتی خبر نہیں ستا دا علم رسائی ورت نکی دی دنیا کے دا سے خلق موجود دی جوندی چاگی تدا پتائی چھ دے مڑی سر لان دے سما میں لکی دنیا کی دام ورطا پتائی چھ دے مڑی حال لان دے پا قبر کے صدے آیا دا خوشان دے یا خپا دے عذاب کے دے یا خوشحالے کے خدا ہو کسبی سی زنن مولانا احمد علی لاہوری رحمہ اللہ تعالی و تبارک اغن ما تپوسو کو ما تی تپوسو ماوی کی دا
دا قبور کشف چه ده دا علم سمرم دا کس دا کی نماتے ہوئی کہ میں نے 40 سال میں سیکھا ہے سلویخت کا لکی دا علم ماز دا کرے نبیاء ماتوی چا اگر آپ کو شوق ہے تو آپ لاہور آ جائیں 4 سال میرے ساتھ رہے میں 4 سال میں سکھا دوں سلور کال کی بدل عزیزان و مونگ پدر سے بدقسمت عمل کی پیدائی چیو علم چاگپ سلویخ کال کس دکی کی او ما دا اغا علم دا پارا سلویخ بیٹم چرتا منڈا نہیں کری او سوچ میں نہیں کرے او زو ایم اچھ دانشتا دا کم کتاب کی لکلی دی دا کم زیکر آگلی دی نماوے دا خدا بندہ یو خبر ادا سیوی جگہ کتاب کی نہیں کتاب کی نہیں آ کسب سارا تعلق لگی کسبی سی زنا چی آ کتاب کی نہیں پا محنت اور پخوارائے اور پا کسب سارا حاصلی گی اور سارا تعلق لگی لکا حضرت علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرو نو منز وخشو او بنوے حضرت علی تے ہوئے کہ او بچر تا پیدا کا اگر دے اغرن آگا غار لارو یو حبشی غلام دے او مشک ڈکئی حضرت علی ورتا فرمائل چے دا مشک لگ مال راکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او بغختی دی پمنڈ ایل توڑم بیا دل راوڑم آ غلام ورتا ہوئے چے نا زا بل کار کوا زب مالک لاؤ بوڑم حضرت علی ورتا ہے اللہ بندہ انسان خوئی انسانی ہمدردی مد نظر رسول اللہ او بغواری نیمان اللہ چھ نیمان اللہ حضرت علی دادا غزے نونیو او مشکی تی پزور واغست چھ واغستو نو بونے ڈکو یویڑو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھ یویڑو نو آغا پیغمبر دا آغا مشک پا دے خلا باندے دا سے گتے کیخ چھ گتے کیخ میں نو صحابہ تیوی چھ اس او دسونا مو کئی او امس کئی آغا او بے دا سے راوارو لے او 70-80 صحابو اغی او دا سنم پیو کڑا او بے مسکلے او چھ مشک دا سے کو مغا سے ڈاکو حضرت علی اوڑا اغا سڑی تا اخپل مشک واپس ور کو چھ والا اغا ڈاک مشک مون کاروش اغا حیران شو چھ یا اللہ او یا تیا کسانو دی باندے او دسمو کو ویمس کلی او مشک نئی او ساس کیم نلے کم شوے حضرت علی تیوید دیتا دی چو ہوئے وی ما ورتا ہوئی چی پس بدو گفتند میں خانن تو را پس بدو گفتند میں خانن تو را ای طرف فخر البشر خیر الورا
ویول خمی ورطا مینتو کو چی دا مشک لکرا کا غواری جناب رسول اللہ نو دے ماتوی چی من ندانم کیس تو خیر البشر چوک دے نو ما بیا ورطاوی چی خیر البشر تا نبی جنے سید و سرور محمد نور جان سید و سرور محمد نور جان بہتر و مہتر شفیع مجرمان تو خیر البشر نبی جن سید و سرور محمد نور جان بہتر و مہتر شفیع مجرمان اغا سردار دا کائنات اغا محبوب دا رب العالمین اغا شفیع المذنبین چه دا قیامت پور از با اربنا و کربنا دنیا دا دخلی تا گوری دا دخلی تا گوری او بغواری وی دا تولی خبری می ورطاو و دا نمان لگه بیا می دیگر ایوان نونی مورا روان عزیزانو دا معجزه دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم که عقل تا او گوری اس عقل دا خبر سنگا من لیشی چه دا مشک پخلا باندی گوتی که دا او بطی رات ہوئے گا او اگه کی او ساس کے مکمے گا دا خو عقل نمن او موجزہ وی دیتا چه عقل عاجز شی او دا اگه جواب نشی کول موجزے مانا دا عقل عاجز شی او دا اگه جواب نشی کول کرامت دا اولیاؤ خرق العادت توئی خلاف عادت دیو ولی پلاس باندے یو کاروشی اگا انسانی عقل نمانی دیتا کرامت ہوئی عزیزانو عرض میں داو چی عقل چرت خاتموش التد دین ابتدائی اس عقل دا کمزے کی منی چی کانی کے دننا او خوصی کانی کی دننا صالح علیہ السلام قوم تقاضا اکڑا چی مونگ بستا پیغمبری علیہ منو چی دا یو غٹ کانے پروتے دین او خروزی سلویخ گزا اگدائی او دیرش گزا لڑائی او دم رپائی کئی چی دا تمام سموت قبیلی تا کافی کی اللہ تعالی اللہ اس کانی کی او خوا پاس نہ جواب را گئے چھ صالحہ تا ورشہ دے کانی تا سلور زروش پہ تکالوشو چھ دے کانی کی ماوخہ پیدا کرے سلور زروش پہ تکالوشو اس بند کانے دے یو عظیم کانے پہ میدان کے پروت تے اور اللہ ورطوی 4060 سالوشو چھ دے کانی کی ماوخہ پیدا کرے تا ورشہ دے کانی تا اشاراو کا اوخہ باتی رویزی ورغه او کانی تا اشاره اکڑا کانی پا منز دوشه او خطی روه تا سلویخ گزا اگدوا و دیرش گزا لورا قرآن کی او گره ویلا سمودا اخاهم صالح بیادا دووخ بیان ده و دووخ ذکر صالح علیہ السلام آغی قوم تاوی چه دی اوخ تا چونو آئی کدی تا موی نتاسو بتا باش اب بدبخ قومو اوخ او چرلا چه وی چرلا قوم دا قوم تباش اس دا عقل منی چه سلور زروش پیتکالا پکانی کی دیو خلی قرآن کی رازی علم ترکائفا فعل ربک بی اصحاب الفیل علم یجعل قیدهم فی تزلیلهم وارسل علیهم طائرن ابابیل ترمیهم بحجارت من سجیل
دابرہا پا قوم باندے مرغان رالو پا مخوکو کے او پنجو کے نری نری کانی نی ولیو چے پاس نے پی رو غرزول پاتی برا پرے وطوم غار با پکے کے داو کا پسڑی برا پرے وطوم غار با پکے کے اس دا عقل منی چے دم مرغ پا مخوکا کے تم رکانے رازی نہ منی نہ سیرے نہ پینزے سیرے زیاد نہ زیاد وسلور رتائے کانی او دا پاس نہ را غرزے گا لاندے پکی سورے کا او زمونگ ملک سینسدانان صاحبان ہوئی جی ارد دا زمونگ اقل کے نرازی شدا کانے دم را خدای دے خوار نکا پا درکی او گورا دریوال تو پی جوڑائی نو دم را خلائیوی دا خدای اقل کے رازی چے دریوال دا تو پا مغا جوڑا کرے دا او گولای مغا جوڑا کرے او رست پکے پٹاخا مغا فٹ کرے دا او بیا آغا میخ مغا جوڑ کرے دے چے کم پا ماشے راخ کو سر آغا میخ آ پٹاخا ہوئی او آغا پٹاخا کے چیا چیا آغا بارودی کا سب بلا دی آغا پکے دے سڑی چولی نو دے سڑی گتا او دے سڑی میخ او پٹاخا و احل او بیا پہ دمرا گولا خلاص دل او دنیا پہ اورانے دل دا خود عقل منی چی او سڑی دا بلا گورا کرے امریکی او روس سو گورا میزائل جوڑی کری دی چی کل ایٹمی میزائل چی دی پنزوس امریکی سر دی او پنزوس روس سر دی دا پنزوس پنزوس دا ٹول دنیا دا اورانو لدہ پار دوی ہوئی چی کافی دی ٹول دنیا با اور واخلی او ایرہ بشی دا خود عقل منلے دا چھے دا روس میزائل ٹولا دنیا باندے اور لگولے شی او دا امریکی میزائل ٹولا دنیا باندے اور لگولے شی دا خود عقل منی دا دی عقل منی چھے پٹنونو اس پنا او بیا پا کی پینز سوا کسان پینز سوا بکسونا پینز سوا بسترے او پا منونو باندے اس پنا انسان جوڑا کرے پا ہوا کیا تا تا گھنٹے او دولس دولس گھنٹے روانی او اس بلائے نوئی دے انسان جوڑ کرے شی دا خود عقل منی او خدای مارغانو تولی چوار شیدہ کانے ورو غرزاوی نور سورہ کول پکی زما کار دے دست عقل نمانی نزو کلا کلا خبر را خپنشی زو مون پو حسر دا خرط آرلے دے دا زمون سر دا سڑی ندے کہ زمون سر دا سڑی وے نو دا سڑی خبر را صد تسلیم مادہ پکی بھی مون پوری دا خر سر دے خرو گورا پا سرک براوانی آرن ورطاقا گوا مجال دے چی او خوزی مجال لارائی پی ور روان دا ریل گاڑے پی ور روان دے موٹر پی ور روان دے آرن اگا گوا بیل کول گو گونا بڑا پائی اڈو پتا ورطن لگی چی سب لار آلا خوچی غرب شی او تکا تکای کی آلا چرتا پزان پویشی کی نیڈو پویی گی نمون پوری سرو ندا خرطن عزیزان و عرض میں داؤ چپدی کائنات کی یو شہدا سے نہ دے چھ انسانی عقل اگے طرح سیوں کی چرتا چھ دے انسانی عقل خاتمہ اسی التا دا اللہ دا قدرت او دا غد مناظر و ابتدائی نظمون دا عقل رسائی التا نکی اس دا تا سو گوری سزمانہ پدی ملک دا سی تیرہ شوید چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معراج تسنگ لارو پا دی جسم عنصری ہاں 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 بیا دا ٹولا دنیا چی دا دیارلس کرے دا ہر کرے دا بل سر تماس کرے دے جی نو یو کرے دا زمحریر دا یو کرے دا نار دا بیا نار چھ دے اغا خرق و التیام نہ قبلی پیغمبر چھ پکی تیرے دے اونا سوزے دے والی دا قسی با پکی دے عزیزانو قرآن ویلیو دے قوم نہ مانلا اس دے قوم امریکی ویلی چھ زمون خلائی جہاز یعنی تا اندازہو کا دام دے قوم مانلے دا پاکستانے جوکر قوم چھ دے دا جوکران چی دا دوی سرون دا امریکی دی شکلون دا امریکی دی لباس دا دمانو دے کردار و کریکٹر ایٹول دا کنجرانو دے دوی دا اومنلا چی لکون و عربون میل لر دا دوی راکٹ زی او لاندن دا غی کنٹرولنگ سٹیشن دے لاندن آغا کنٹرول کی دا دوی اقل منی
سپوگمے تو خطو کانی راوڑ داد دوی اقل منل چا امریکی والا تری مریخ تراوان دی داد دوی اقل منی قرآن ویلی چی جناب محمد رسول اللہ اسمانونو تلاڑو خدای سر راز و نیازو چو داد دوی اقل منی وی دا خلق چی اس مردار شی او داد دوی اکیدی وی چی دا اقل نمانی دا کافر خبر ہے اقل منی دا کافر جوڑ کرے شے اقل منی دا خدای او دا محمد رسول اللہ جوڑ کرے نظام دا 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 اقل نمانی و دا مردار چی مردار شی منگ جنازیم کو منگ تبارک اللزیم ویو منگ زیب ورطنینی چینیم کی گو خیال امراغ زکر چی سرم منع شوی تاسو بخیال کری سو پک دا سی ولاری تبوی چی سجدہ کرے دا بالکل دے منی تا دا بموم لی دلی سوک دا سی مخ آدمڑی والا پروام نہیں دب سے بدا مخدا سے جڑا گنے تخدیم پسیلا بیا اڑے کا دا سب بتائی بنی آدم نہیں بالکل کم بخت و بد بخت تا سو گو رہی پا دی غٹو جنازو کی دی غریب و حالو گو رہی دی خلق و حالو گو رہی خدای راستی کا دا غی پروائی او دوی بورتا جرام را ہستی او مخبیم جڑا گنے کڑی او دا لاسونا بیدا سی چر کرے اگر لاسونا دا سی دلت یو لاس کی میں سگرٹ نہیں ولی پہ بل لاس با دا چلی خدای تاو گو رہی خدای تاو گو رہی سڑی شئی مزدوران شئی زان لروٹائی گٹائی دا بادشاہ پروام لرائی خٹ لوٹی کوئی پا بادشاہان پروام لرائی ابو الحسن خرقانی انزان نجول من بیڑا گھر کدر ملیانو کور ران دے من تبائی تا سو گو رہی من خلکو تا پا دیرو باندے لگے سیبا جلل غٹ مڑے شوے سیبا سوک پایات کرسی باندے لوٹے دمائیو اللہ دا دے سپیک موتا وروا چو چاپیال تا تبارک اللہ زی شورو کری چاپیال تا سورت یاسین شورو کری ماوی زمادی پخدے باندے قسموی سورت یاسین او تبارک اللذی او پایات کرسی لوٹی دا مول خو پریدا کہ قرآن ور تپسی نکی دیم واللہ کہ خدای پریدی پدی لحد کی قرآن ور تپسی نکی دا واللہ کہ خدای پریدی اکدہ ابو طالب مطالب جناب رسول اللہ ہوئے وی اللہ پا دنیا کے خویزو نمان علم خدای خو قیامت کے بس شپارس ددکوم اللہ ورطوے حبیبال چاچے پا دنیا کے سر تسلیم خم کرے نوی پخپل ذات میں دے قسم وی کپ قیامت کے پریدما کہ تارا توے تارا تاویا کرتے دد شپارسو کم پریدما ہے نا تا دا منلو زے مرگ نرس تو وقت نہ دے دا منلو زے دنیا دا دنیا کی نہیں منلے پریدما ہے نا زما عزیزان وارز میں داو چہ دا مرگ نہ رستو جون دیتا برزخی جون حیات پا قبر کی یقینش تا و قرآن ویلی دی چہ ولیکن لا تشعرون دا مانا چہ تاسو تداغی شعور نشتا تاسو پہ نپوئی گئی دا شو وجود شتا ستا علم پی نشتا حدیث کے رازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر لار روانو صحابہ ور سرو پا قچر سورو پا قبرون ورہ گئے اور قچر اچھا ٹوپ چھٹو پی کو یا رسول اللہ داولی وے صحابہ کددی یری نگئے چھ سبا بتاسو بیا مڑے نخخ ہوئی مڑے بنخخ ہوئی نما بوس خدای تدا دعا کرے ہوئے چھ دی مڑو باندی لاندی چھا حال دے چھا تاسو تا خدای ہو خی خود دی یری دا دعا نکوم چھ دزمک لاندی حال تاسو ہو گو رئی بیا با مڑی نخخ ہوئی چھ دزمک لاندی خلوی مصیبت دے نو نظام قدرت با خراب شی دا دو قبرون دی خدای رانی ولی دی یا رسول اللہ دوی چھا عمل ویدائیو مرے چھو دبا چھ تشی متیازی اکڑی نو دس بینو چولو
هغه د تشو متیازو ساس کی بیا په بدن پریوته نو الله په دې رانیولی دی. دا مونږ ته څومره معمولی خبره ښکاري. پیغمبر مستقل حکم جاری کر چې استنزحوا من البول فان عامت عذاب القبر منه. استنزحوا من البول د تشو متیازو د ساس کو نزان بچ ساتئ زکه د قبر عذاب چې دی د تشو متیازو د ساس کو نه جوړیږي. نن دنیا وګوره پینسو نه دوی متیازی کوي کینی متیازی کوي همدا سرا پاسی پرتو ګتړي په دفترو کې وګوره د تشو متیازو د ولاړې سیزونه جوړ دي. نه اسلامی ملک زمونږ چې دی دلته د تشو متیازو د ولاړې ځایونه جوړ دي. نو په ولاړې پتلون بټنې پرانیزي او په ولاړې وکي او بس بټنې بیا وتړي او روزي وکي. خیال راغی عرض میں داو چی استنزحوا من البول قانون دے او دا قانون خلاف ورزی کو ان کی تا قدرت سزا بور گئی. رسول اللہ وی دا پا دے خدای پا قبر کرانی والے او دا دویم مرے دا دویم مرے چی دے دا چغلی خور شیطانو دا یو خبر یو تکواو دا بل بل تکواو یو سر وقت جنگاو شیطانت ور تکواو بل سر وقت جنگاو شیطانت ور تکواو دا دکار طولو مرداو. که تاسو خیالو که زمونگ دے ملکی ہو گو رہی تسبیح بیم پلاس کی نیک بھئی منزونا بم کئی دا سی با وقت در نیدی کی خبر خو نئی کنا کئی دا سی کنا کئی خبر خو نئی کنا سچال شوید بجلی گر ملا خشپک دا زویش تو کن اب الاشی بل تا بغوگ نیزی خبر خونه کنه اب الاشی بل تا سب خدای بخی نا بخن صدا سی زمون دا مور داج دے توکی دی مخول دے گپ دے. دنیا کیوں گو رہی دا پاکستان قانون در تا معلوم دے چی اور پسے سزا دا کا خلاف ورزی دے اوکڑا پولیس دے گرفتاری دا جیل دے جرم دے قید دے. نو دا پاکستان دا قانون پا خلاف ورزی تا ڈاڈا ورزی ورزی پی تاسو پلارا روانی موٹر کے جرعون دا زمانی چی سور لائٹ لگے دلی تا خو پی ڈاڈا ورشا چلتے یو سپائی والا دی دا ٹریفک دا اصول خلاف ورزی پر چبہ در باندی چاکی نو ورزی پی ماشاءاللہ اکلان دی کوڑی دی جرمانہ دا قید دے ماشاءاللہ خلاف ورزی تو خوکا ڈاڈا زڑا چی سزائے مخامخ گوری دا قرآن و دا حدیث سزا مخامخ نگوری شپاورا دیکھ پولان دے پائے مالا ایتو خان دے ور پورے ٹوکے ور پورے کہے مسخرے ور پورے زخکاری نظر تاڑو دا دین قوانین و خلاف ورزی در تاڑو زخکاری نا نتیجہ بیسی انجام بیسی دا آخرت ہلاکت اور رسوئی و تبعی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چہ صحابہ دا دویم سڑے چو دا دا کار داو چی ٹول اورز بگرزے دا او شرارت بے کون دا قبر ما میلا عزیزانو دا زوقی ما میلا دا سکلو سر تعلق لے پا بیان دا چاپا سمجھ کن رس بیان پیغمبر کڑے دے قرآن کڑے دے حدیث کڑے دے اس دے چنگا شے نو سکل سرطان چی ورغل ہے دی او سکل ہے دی نہیں تراغی با پی پوئی نش یہ اڑن تے او سڑے راغی با فیجی صاحب رازم ان کور کے ختم کرے آگے وی چم پخ کری دی وی کیر چنگا شے وی کیر جی سپین گوند شے وی سپین چنگای وی سپین دا سی شے لکا بطا مرغابہ ہے بطا وی بطا چنگئی آرون دو اغتا سپین او تور چپا وی بطا دا سی دالا سی ورطا دا سی کرے دے او دا سی خیٹا گوندے اپی جی سیب تلاس راکا وی دا سی مخوکئی
اور دا سے غٹا خیٹا ہی لاندے بات او ہو وے دا کیر خوڑیر کوک دے دستاسو کورتا نظم وے اوبا من خلی چی کیر دا سے شہدے لکا باتا نو وے اوبا من خلی اس کدی الگ الگ پرچ کی کیر راوڑے وے اور پی جی ویلے ویچ کیر سنگا شہی جی دا ہو سکا فوراں با پوئے وے کم شہد چی دا ذوق سر تعلق لری آپ بیان دا چاپ سمجھ کی نرس نو دا قبر معاملہ عزیزانو ذوقی معاملہ سکل و سر تعلق لری. مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالی و تبارک پلو موائزو کی لکلی دی کہ بزرگ تا چاویلیو چے دا قبر معاملے سودا میں دا چے سنگا بے معلومو ما اگر تیزا کل امر شمت ما سر پا قبر کی کلم و کاغذ کی دا و چے پا مالان دی ستیری ابا میں در تلیکلی و پاس با پراتی پدرے مورز بیاراش اچھے مرشو کلم و کاغذ ور سر ایخے دے پدرے مورز چورگلے پاس پا قبر پراتی دی ورتے بچیا قبر دارا چھے دا دا قبر ما میلے زوقی وا ما او سکلا او ترا روانے ما او سکلا او ترا روانے پا بیان چار سم رو کم پہ پوئی بدے نکڑے شم